درې قسمه نفسونه دي. یو ته وایي نفس اماره، دویم دی نفس لوامه، او دریم دی نفس مطمئنه. نفس اماره وما ابرئ نفسی ان النفس لامارة بالسوء. 14 پارہ جو شروع کر نفس اماره، هغه نفس چې هغه سړی ته حکم کوي د ګناه د کولو، د خلاف شریعت د کولو، د الله او د الله د پیغمبر د معاصی او د مخالفت د کارونو د کولو حکم کوي. دې ته کم نفس وایي؟ نفس اماره. چې نفس د ګناه حکم درته وکړي نو پوه شه چې ما کې کم نفس دی، دا نفس اماره دی او دا بدترین نفس دی. دویم نفس هغې ته ویل کېږي نفس لوامه. لا اقسم بیوم القیامه ولا اقسم بالنفس اللوامه. نفس اماره خو حکم د ګناهو کو، خو دویم نفس په دې سړي کې دننه موجود دی چې هغې ته نفس لوامه وایي. فوراً دې ملامته کې چې دا دې څه وکړل، تا خو د رب د حکم خلاف وکړو، دا دې څه وکړل، نو دې فوراً توبه وباسي. نو چې د ګناه نه پس ملامته شوې او توبه دې وویستا او آینده کلک او مصممه اراده دې وکړه چې بیا به زه ګناه نه کومه، دا ګناه به بیا نه کومه او دا هر قسمه ګناه نه به ځان ساتمه. نو پوه شه چې تا کې دننه کم نفس را بیدار دی، تا کې دننه نفس لوامه را بیدار دی. او دریم نفس دی هغې ته وایي نفس مطمئنه. یا ایتها النفس المطمئنه. هغه نفس چې هغه د رب په اطاعت او تابعدارۍ باندې مستقیم وي او دغه رنګې کلک ولاړي. ان الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا، دا هغه نفس مطمئنه والا خلق دي. نفس اماره دا د کافرانو نفس دی او د ګناهګار مسلمان نفس دی. او نفس لوامه دا هم د مسلمان نفس دی. که دنه په تقاضا د بشریت ګناه وشي نو دی څه کوي؟ فوراً معافي وغواړي. او یو نفس مطمئنه دی، دا د انبیاو نفس دی. د چا نفس دی؟ د انبیاو نفس دی، دا د صحابه کرامو نفس دی، دا د هغه مقربینو خلقو نفس دی چې کوم الله ته مقرب دی او نږدې دی. اوس د روژې حکمت ته وګوره. د روژې حکم ولې وشو؟ چې ستا دا نفس اماره چې تا ته د ګناه حکم کوي چې دا په نفس لوامه کې بدل شي، او بیا دا نفس لوامه دا په نفس مطمئنه کې بدل شي. او چې کله نفس مطمئنه کې د نفس بدل شو نو بیا د دې حکم مستحق وګرځېدی چې د قیامت په ورځ به الله وایي یا ایتها النفس المطمئنه، او هغه نفسه چې ځان دې مطمئن کړی په دنیا کې زما په اطاعت او تابعدارۍ باندې، ارجعی الی ربک راضیة مرضیة، اے رب ته په داسې حالت کې واپس شه چې رب ستانه خوشحاله او ته د رب نه خوشحاله. فادخلی فی عبادی، اے زما په بندگانو کې وردن نشه. وادخلی جنتی، او زما هغه ښکلي او محبوب جنت ته وردن نشه.